دا الحمدلله لوګر ولایت څخه د ولسوالي چار دیوالی ده سي الحمدلله فتح سوله بيګښه نو دوی وتښتل د ډېر وخت راځي سي دا د څخه ولسوالي سره له دفاعي پوسټو ټولې مسیراوي اكمال نه سوی کولای نو نن شپه همدا د ولسوالي او زمين کې اته پوسټي دفاعي نو هغه ټولې وتښتل الحمدلله.